د کټي پښتانه که د خیبر پښتانه دي ورجار شم که د لر او که د بر پښتانه دي او په دې کې د باچا په نوم یو خان و پیدا شوی ورغاړي وزه دا د شنغر پښتانه دي. د ټولو نه مخکې خو د دغې مشرانو ډېره مننه کوم چې زمونږ د غریبو کلو ته راغله او الله دې وکړي چې دغه قافله دغسې روان وي او په دې قافلې ته ډېر په طریقه باندې خلک راوستل غواړي. څنګه چې باچا خان بابا راوستي دي پکار ده چې دغه مشران هم د باچا خان په فلسفه باندې لاړ شي، د هغه په نظریه باندې لاړ شي، دا خلک په اله راټولېږي. یو څو شعرونه راته ویمه چې زه د خپل زړه منمه، زه د هېچا نه منم، زه د خپل زړه منم، زه د هېچا نه منم، ته باچا خان نه منې، زه د وزه تا نه منم، ته باچا خان نه منې، زه جو زه تا نه منم، که دنیا ما منې خو زه به دنیا ومنم، دنیا ما نه منې زه دا دنیا نه منم، دنیا ما منې خو زه به دنیا ومنم، که دنیا ما نه منې زه دا دنیا نه منم، که مولا ما ته غوږ شو زه به مولا ته غوږ شم، که مولا ما نه اوري زه دا مولا نه منم. لکه د ده دغه یو غزل ویمه بیا بس کوم.